په دې فلم کې موږ څه کسان ګورو چې هغه د دنیا نه بر سپوږمۍ ته ختلي وي او په سپوږمۍ کې څه خاوره راغونډوي او په هغې باندې اکسپیریمنټس کوي. دوی ته یو میسج راځي چې دلته طوفان را روان دی او تاسو سپیسشپ ته ځان رورسوئ او دغه شانتې هغه ټول کسان سپیسشپ ته راشي خو یو کس دې بهر پاتې شي او په هغه طوفان کې یو شی راشي چې دا ووخي او بل خواته لړکي او هغه په دې طوفان کې ورک هم شي. هغې نور ملګري دې سره رابطې کوشش کوي خو هغې سره یې رابطه ونشي او هغه په هغې کې غیب شي او د دې ملګري دا فکر کوي چې دا په دې طوفان کې مړ شو او هغوی دې دلته نه لاړ شي. بل ورځ موږ هغه ګورو چې هغې په خېټه کې یو راډ تلی وي او هغه زخمی وي او ژوندی هم وي. هغه همت کوي او هغه خپل بیس ته راځي کوم کې چې به دا نور ساینټسټ دوی راتلو. دا غرار د خېټې نه بهر روکاږي او دا ډېر زخمی وي او دړکی وي. دا هغه نورو ملګرو سره د رابطې کوشش کوي خو هغې سره یې رابطه نه کیږي او په سپوږمۍ کې ډېر زیات طوفانونه هم وي او بل سپیسشپ به د دنیا نه څلور کاله پس راځي او څلور کاله ډېر زیات ټایم دی ولې چې دې سره خوراک هم ډېر کم دی. دا ډېر زیات پریشانه شي او کم خوراک چې دې سره هلته کې پروت دی په هغې باندې ګزاره کوي خو تا اوس هم فکرمند دی چې دا ډېر زیات کم دی. دې سره لږ الوګان وي او دا غواړي چې دا الوګان دا وکري او نور الوګان ته را پیدا کړي او دغه ټول ساینټسټ د دنیا نه سپوږمۍ ته عمدې لپاره راغلي وو او دغه شانتي مارک دغه الوګان کرل چالو کړي او بهر پی کار چالو کړي. او اوس غټه مسله دا ده چې په سپوږمۍ باندې خو اوبه نشته او کمی اوبه چې دی د دنیا نه ځان سره راوړي وو هغه ډېرې زیاتې کمی وي خو دلته کې مارک ساینټسټ وي او هغې ته پته وي چې اوبه څنګه جوړول دي او بیا دا په هغې باندې کار چالو کړي او دا هایدروجن او اکسیجن یوځای کړي او د هغې نه اوبه پیدا کړي. خو په پیله ټرای باندې خو ډېره غټه دماکه وشي ولې چې دی اکسیجن ډېر زیات پرېغوستی وي. دویمه ټرای باندې اکسیجن او هایدروجن کلکولیشن برابر کړي او دغه شانتي اوبه هلته چالو شي او په هغه ځای کې اوبه راچالو شي کوم ځای کې چې دی هغه بوټی کرلی وو او ورځ تر ورځه هغه ورکوټی بوټی غټیږي او مارک ډېر زیات خوشحاله شي او دې ته په سپوږمۍ باندې ژوند کولو یو امید راښکاره شي. بل خوا ته په دنیا کې په میډیا باندې ووایي چې مارک اوس مړ شوی دی او هغه ژوندی نه دی او د هغې جنازه هم وکړي او له هغې قبر هم جوړ کړي. بل خوا ته یو جنۍ په سیټلایټ باندې ناسته وي او هغه د دنیا نه سپوږمۍ باندې سکلیپونه ګوري او دا جنۍ ګوري چې مارک اوس هم ژوندی دی. هلته کې سامان د یو ځای نه بل خوا ته کې چاوړې وي او دا هغه سولر پینلې وي کوم چې د مارک یو ځای نه بل ځای ته وړي وي. دغه جنۍ خپل ټیم ته ووایي چې مارک اوس هم ژوندی دی خو دا ټیم دې ته ووایي که اوس موږ دنیا نه سپوږمۍ پورې رسیږو نو دغه ټایم دوران کې به مارک د لوږې نه مړ شوی وي او دا خبره سهاده پورې ټیک هم وي. بل خوا ته مارک بم په سپوږمۍ باندې څلور کاله تیری او د هغې د پاره څه پلاننګ هم کوي. څلور کاله پس چې د دنیا نه کم ساینټسټ سپوږمۍ ته راځي هغه ځای ته رسېدلو لپاره به دې ته 500 ورځې لګي او دا آلریډي سپوږمۍ کې 70 ورځو نه اوسیږي. اوس دا به هغه ځای ته ځان رسي کوم ځای کې چې به دنیا نه خلکه راځي او هغه ځای دلته نه 2500 کیلومتره لرې دی او دې سره چې کوم ګاډی دی هغه په سولر پینل باندې چلی او دا ګاډی د ورځې 15 کیلومتره لاره مزل کولی شي. بل خوا ته په دنیا کې ساینټسټ کوشش کوي چې مارک ته د خوراک بندوبست وکړي او سامان ورخیږي او دغه سپیسشپ به سپوږمۍ ته په یو کال کې رسیږي. بل خوا ته مارک ډېر زیات الوګان کرلی وي او هغه د دې لپاره ډېر زیات وي خو دا فکر کوي چې کومه پورې په زه دغه الوګانو باندې ژوند کومه او هغه دغه غواړي چې واپس دنیا ته کوشي. مارک یو ځای ته ځان رورسوي کوم ځای کې چې یو غټه کیمره وي او دا کیمره د سپوږمۍ نه دنیا ته تصویران لیږي او دا کیمرې خوا ته درې پوسټر لګی او په یو باندې لیکلي چې کین یو سی می یعنی زه تاسو ته ښکارېږم او په ښي لاسماني یس ولیکي او په ګس لاسماني نه ولیکي. یعنی د دنیا نه چې کله ساینټسټ دا وګوري نو هغه کیمره یس سیټ ته راواړي او مارک ډېر زیات خوشحاله شي او ډېر زیات خوشحاله شي چې دنیا والا ته پته ولګېده چې زه اوس ژوندی یم او دغه شاندې دا دنیا والا سره په اشارو باندې خبرې کوي او دوی ته دا هم وایي چې تا ته د خوراک بندوبست مونږ کوو او د لیږو
مار کول نه تاسو کی کم سنډس ماستر راغلی وو هغه به اوس هم دنیا ته درواني او تاسو هغه ته وی چې واپس ما واپس راشي او کله چې داغه مرګرو ته دا خبر ورکړي چې مار ژوند دی او تاسو الته کې پری غوسون دی ډیر زیات خفه شي خو بیا یو ورځ الته کې د ماکو شي کمزې کې چې مار هغه الوغان کړلی وو او هغه الوغان ټول تباه شي او مار اوس ډیر زیات خفه شي اوس چې دې سره څومره الوغان پاتې وي هغه ډیر زیات کم وي او دغه شان دا اوس یو کار کوي پیله چې بدی درې ټیمه روټۍ خوړه نو اوسې دا یو ټیم ته راولي بل خواته په دنیا باندې ناسا یو راکټ سپوږمۍ طرف ته روان کړی وي کوم کې چې د خوراک سامان وي خو دلته کې بدقسمتۍ نه کم راکټ چې هغې سپوږمۍ ته الوزولی وي او په لاره کې تباه شي او هغه ټول خوراک سامان هم په کې تباه شي او دا ټول ساینټیسټ ډیر زیات خفه شي او مار ته چیم کله پته ولیږي هغه هم ډیر زیات خفه شي بیا مار ناسا ته دا پیغام ورکوي چې زه بهار ونه منم او اخره پورې به جنګ کوم او خپل کوشش به جاري ساتم او که تاسو کولی شئ نو زما مور او پلار ته زما حال ناوال ورکئ او ته دا هم ووایي چې ستاسو زوی ډیر زیات بهادر دی او په خپل کار کې ډیر زیات ایمانداره دی او که زه پکې مړ هم شوم نو زه مړ نه یم ناسا چاینا سره هم کانټیکټ وکړي او تپوس ته وکړي چې ستاسو راکټ به دنیا نه سپوږمۍ ته کلی ځي خو هغوی وته وایي چې پنځه شورځې پس به زموږ راکټ د دنیا نه سپوږمۍ ته خیژي بیا په ناسا کې یو ساینټیسټ خپلو ملګرو ته وایي چې کم سپیس شپ د سپوږمۍ نه دنیا ته را روان دی هغه تاسو واپس کوي او واپس یې سپوږمۍ ته ولیږئ دغه ساینټیسټ په نیمه لارې کې دي او دوی دې واپس لاړ شي سپوږمۍ ته او مارک تیم ځان سره کښېني او واپس یې راکوشي خو دا کار ډیر زیات رسکی وو او په دې کې هغه نور ساینټسټ هم مړ کیدای شي خو دلته کې یوه مسله دا هم وي چې دا ساینټسټ واپس سپوږمۍ ته خیژي او مارک ځان سره ولي په دغه دوران کې به 15 میاشتې لیږي او دوی سره هم دومره خوراک نه وي بل خواته ناسا دا ګوري چې کم راکټ چې سپوږمۍ نه ځمکې ته روانو هغه واپس شو او سپوږمۍ ته روان دی او دا ډیر پریشانه شي او دا فکر کوي چې موږ خدای ته دا آرډر نه دی ورکړی تا هغه تور سړي دی ته آرډر ورکو کم چې دا پلین تیار کړی وو او هغه پنځو ساینټسټو ته یې ډیر مینت وکړو چې تاسو واپس لاړ شئ او مارک بچ کړئ او هغه ځان سره راولئ او دا هم ورته وایي چې ستاسو د غلطۍ له لاسه هغه تاسو هلته پرېغوستو بل خواته چاینا هم ناسا ته وایي چې پرېږده او دغه ملګري دې ورپسې لاړ شي بل خواته مارک هم کوشش کوي او دغه ساینټسټ هم ورپسې لاړ شي او ته وایي چې دوی خپل زندگی پر رس کې اچي نو موږ ته نه دی پکار چې دوی منی کو او د چاینا په مدد هم دا خلکه واپس لاړ شي او چاینا هم دې سره ډیر مدد وکړي مارک ته پته ولګي چې ما پسې ملګري را روان دي خو هغې ملګرو سره دومره پټرول نه وي چې آس په مې ته راننوځي دلته کې مارک هم سه کوشش کوي چې سر ځای پورې هغه ورشي او دغه شان دا خپل سپیس شپ تیاری او الوزي خو هغه دومره درونی او هغه نشي الوتی او دغه شان دی مارک هغه سپکی او سپورزی تی بهر لړکی مارک دا سپیس شپ سٹارټ کی او والوزیږي خود دی په کې صاحب بندیږي او دا ډیر زیات خوځيږي او دغه دوران کې دا به هوش شي او دی ملګرو سره کانټیکټ هم ختم شي او د ناسا والا ټول زیات پریشان شي خلک سات پس دا په هوش کې راشي او کانټیکټ یې وسره وشي او د خلکا بیا خوشحاله شي لاندې په دنیا کې ډیر خلک راوتي او دې میشن ته ډیر په غور سره ګوري مارک ته او نورو ساینټیسټ لپاره ډیرې دواګانې کوي خو دلته کې یو مسله دا وي چې دې سپیس شپ سپیډ ډیر زیات وي او دا یې نشي کنټرول کولی او دا فکر کوي چې دې ملګري به دا څنګه نیسي خدا خپل ملګرو ته وایي چې پریشانه کیږي ما زه کوشش کوم او دا سپیډ کموم او تاسو ته نږدې راځم بل خو دا ساینټیسټ د خپل سپیس شپ نه درنې سره پریدي په هوا کې کوم سره چې د مارک سپیس شپ په مزه شي او هغه په هوا کې کنټرول شي او دې سره به دې مارک ته ور نږدې ورشي بل خو ته یو جنې په کرسۍ باندې کینی او مارک ته ور روانه شي خو هغه پړې ورکوټې شي او دغه جنې الدنه مخکې نشي تلې مارک دی ته وایي چې زه خپل سوټ کې سوری کوم او دې کې به هوا جمع شي او دغه شان دی دا په خپل سوټ کې سوری وکړي او دې کې هوا راشي او دا خپل ډایرکشن بدل کړي او دغه هوا سره دې ډایرکشن بدل شي او دا هغې جنې سیټ ته روان شي
او دغه شانتی دا دی جنی سیتا ور روان شي تا ډیر خوشاله شي مار چګل دی جنی تا ور نزدی ور شي د دې لاس ته خو شي او داتی مخ کی لار شي خدا آغا پڑے کابو کی اوزان التے کی اثار کی خود سی مارک آغا سپیشیف تا برا راننوزی او داخل کا دیر زیاد خوشحال شی او دا غشاندی دیدی میشن کامیاب شی او داخل کا دنیا تا را روان شی او راو رسی گی اس مارک دی ٹولو سینٹسٹو مشر شی او دادی تا لیکچر ورکی او تو وی چکر هم تاسو سپگمائی کی گیر شی سنگ بزان بچکوی او کلب هم ایمت نا بیلی او دا غشاندی دا فیلن دلدکی ختم شی